بسم الله الرحمن الرحیم یاک نابودو و یاک نستی درنولی دن کو سلامونا نیکی هیلی وقت مو بخیر نن بیا حمزه ډاکټر اوریا ستاس په خدمت کې نن غوړم په هغه غذا باندې خبرې وکړم چې ستاسې جنسی میل یا شهوت زیات کوي او سپرم مو قوی کوي. مخکې له دې چې پاس له موضوع لاړسم، زما د ماینا خانې ادرس ده، مارکیټ مکریانې کهنه، وزارت کار امور اجتماعي مخامخ ته د زړو مکریانو مارکیټ پروت ده. رشاد درملتون ته پس له درې بجو د مازیګر څخه مراجعه وکړئ، هلته زه ستاسو په خدمت کې. تر څنګه زما د واټساپ او سیم کارت نمبر ده 0 8 8 0 0 8 10. ګوري کچيري ستاسو جنسي مایل کم ده، خسته یاستئ، مدام سست او بېحال یاستئ، ځان له ځایه نسي جګولی، خېټه مو ډېره غټه ده، ګیره او ویښتان مو ښه نه دي، د تناسلي اندام وضعیت مو خراب ده. کیدای سي چې ستاسو په وجود کې ټیستاسترون هورمون کچه کمه واوسي. ټیستاسترون هورمون په نارینهو کې د زنانهو څخه په ډیری مراتبه زیات ده، ځکه د نارینه جنسي خصوصیات د زنانه څخه متفاوت دي. ټیستاسترون هورمون اصلا په بیزه کې تولیدیږي، په عین حال کې په لږه کچه په غدوه د ادرینال کې په ډیره لږه کچه تولیدیږي. ګورئ په حقیقت کې د دې لپاره چې ستاسې نووس ښه اوسي یا په کوروالي په جریان کې د تاسو تناسلي اله یا تناسلي غړی سم منظم شخ او ودرېږي، د دې لپاره چې عضلاتي اندام ولرئ، د دې لپاره چې شام د تاسې په وجود کې کم تراکم وکړي، د دې لپاره چې شام ستاسو په وجود کې په شکل د زنانه تجمع ونه کړي، د دې لپاره چې ستاسې سینې د زنانو په شان غټې او شام پکې ډېر ځای په ځای نیسي، د دې لپاره چې ستاسې ګیره برید د سینې ویښتان د زیر بغال او د اطراف تناسلي ویښتان منظم اوسیږي او ویښتان ولري، د دې لپاره چې ډېری وینه ولرئ، د دې لپاره چې هډوکي او عضلات مو استقامت یې ډېری، د دې لپاره چې قوي سپرم ولرئ، اړینه ده، ضرور ده چې ټیستاسترون هورمون ولرئ. راځئ چې اوس پاس له موضوع لاړ شو. راځئ چې وګورو کومې غذاوې ټیستاسترون بوستر دي یا زموږ تاسو په وجود کې ټیستاسترون هورمون ډیروي. ګورئ په حقیقت کې بعضې غذاوې په مختلفو میکانیزمونو سره کولی سي چې د بدن التهاب کمی کولی شي، چې د وجود په وجود کې د سترس هورمون په بدن کې کم کی، د تشویش هورمون کم کی. مایل د جنسي هغه ویټامینونه چې په مایل د جنسي کې رول لري کیدای سي هغه سویا لوړ کی، د دې تر څنګه منرالونه په وجود کې ډیری او په نهایت کې کولی شي ټیستاسترون هورمون کچه لوړ کی. تاسو به هرومرو سوال کوئ چې ډاکټر زبزر مونږ ته ووایه کومې غذاوې دي. لومړی اوږه، په دري کې ورته وایي سیری. اوږه مشخص مواد لري کورتیزول راکموي. کورتیزول چې کله راکم که برعکس ټیستاسترون هورمون کچه لوړوي، د بدن معافیت ښه کوي، حافظه ښه کوي، التهاب راکموي، فشار راکته کوي. دویم بادام. بادام په ترکیب کې زنک لري، د مغزو څخه افراز د سټیمولیټری هورمون یا تحریکونکي هورمونونو کچه لوړوي، په تقویت د حافظې کې رول لري، ډیپریشن کموي، ټیستاسترون سویه لوړوي او جنسي شهوت یا مایل زیاتوي. د دې تر څنګه دریم ماهي غوښه، د دې لپاره چې تاسې ښه اومیګا 3 ولرئ، د دې لپاره چې ښه ویټامین ای ولرئ، د دې لپاره چې ښه ویټامین ډي ولرئ،
او د مزره شام په وس خ شام ولري نو خبداوی چې هفته کې دوه واره شروع او وسط هفته کې د ماهی غوښه څخه استفاده وکړي. فصل دینه د ژمي موسم را روان ده او مایان ډیره خوندور دي، خوند ترې واخلي، ښه خوند لري، ښې ګټې لري. څلورم پالک. پالک څخه سلاد جوړ کړئ. وی خوري ځکه ویټامین بی شپږ، بی نه، بی دولس لري، تر څنګه پکې زینک، مګنیزیم او ویټامین سي شته. د جنسي مایل او د سپرم تقویه لپاره ښه مواد یا ښه غذایي مواد دي. پنځم د چرګې هګۍ. د هګۍ زیړوالی ستاسې د وجود لوړ کلسترول ته تاوان نه در رسوي، ضرر نه در رسوي، نو کولی سي د ورځې یو دنه جوش کړې هګۍ وخورئ. شپږم لیمو. لیمو ویټامین سي او ویټامین ای لري. په د کولاجن په جوړښت کې یا د کولاجن په تولید کې نقش لري. زخم ډیر زر التیام کوي یا د زخم په جوړښت پروسه کې ډیری ونډه لري او صورت ورکوي چې زر جوړ سي. د بدن معافیت پورته وړي، د سترګو په دید کې ښه رول لوبوي، د کورتیزول سطح کموي، د تستاسترون هورمون سویه لوړوي او التهاب ته په بدن کې د پای ټکی ږدي. نو ښه به دا وي چې په غذاو کې د لیمو څخه استفاده وکړئ. وم خسته باب لکه ممپلي، پسته، چارمغز، د دو څخه تاسې کولی سئ استفاده وکړئ. د تستاسترون سویه لوړوي یا په بله اصطلاح درته وایم تستاسترون بوستر دي. اتمه شماره کیله. تر ټولو مهمه میوه کیله د تستاسترون په لوړوالي کې ډیر ونډه لري، په تولید سپرم کې او په جنسي میل کې ډیری نقش لري. له تاسو ټولو څخه تر دې دمه مننه کوم.